قدرت د ټولو خلکو ته بے پناه صلاحیتونه ورکړي وي، خو ځینې خلک د دې صلاحیتونو نه پورا پورا فائده ترلاسه کوي. زمونږ په معاشره کې ډېر دغسې خلک هم موجود دي چې په قدرت سوجه مزور کړي وي. دغسې خلک هم د ژوند په هلو ځلو کې چا نه رستو نه وي. ډېر دغسې خلک زمونږ په چاپرچل کې ژوند تېروي چې مزورتیا نه باوجود یې په همت او محنت سره ځان ته بېله مقام او پېژنګلو جوړه کړې. د نورو سیمو په شان په کوهاټ کې هم د داسې ظلمو او ځوانانو سوکمی نشته. ما نوم شبیر دی، زه خپل کار روزګار کوم، ښه محنت مزوري کوم. الله نه ډېر شکر گزار یم، راضي یم. د نامې وت یوه خپا مې لاندې شکر الحمدلله، اوسه پورې مې چاته لاس نه دی نیولی. اگر چې دی جسمانی طور باندې خو معذوره دی، خو الله پاک دل پورا صلاحیتونه ورکړي دي. دے دیو عام سڑی نہ ہم ڈیر زیاد محنت کی ڈیر خواری کی او زمنگ د محلے زوانان دا پارا دے یو سورس آف انسپائریشن دے نو زمنگ دا کلی علاقے دا چکم زوانان دی آج دین دی تا گوری نو اگی تا مو یو جذبہ ملاوے گی یار اچھی معذور سڑے دمرا کار کولی شی نو ولی نا مونگ تخت پاک روخ صورت رکھڑے دے نو چمنگ محنت کو نو ڈیر زندہ دل سڑے دے دلچسپ سڑے دے چکو محفل کے ناستی نو حل ترنگینی بھی رونقی دا دے ٹولے محلے تے پارا زبدا ہوئے مچ دے یو مثال ہم دے اور سرا اور سرا دے مال جان دے زوانانو مزدیگر ٹائم کے چے دے کم گپ شپ لگئی یا دے مشمانو سر دے کم دا کئی ٹوکے ٹکارے کئی نو پاگے پوجا باندے دے ٹول باندے ڈیر گران شبیر ہم اغا سے خلقوں کے شامل دے سوک چے دا محنت اور ہمت فلسفہ پیجنی دوی ہم لکا دا نورو صحت منا خلقوں پشان پا محنت او ہمت اخپل زان سیال کڑا دے بشیر ہم دے ظلمے دا مزدورتیاں باوجود دا مزدوری نا علاوہ صحت منا خلق و پشان پا مختلف لوگوں کے ہم برخا خلی بشیر دا معاشرے نور زونانو دا پارا یو مثال دے کم خلق چپا صحت روح ہوئی او محنت مزدوری نکوی دا غوی خلق دا پارا بشیر ہم دے جفاکش او محنتی خلق یو عملی مثال حیثیت لری خالد مکی خیبر نیوز کوہاٹ